बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम چې ټول بخیر واجد هاشمي د ډېر ورځې نه ماته راکسان میسیجز کوي چې موږ به تصویران څنګه ایډیټ کوو یعنی آنلاین سافټویر او یا د خلکو د یوټیوب چینل باندې چې کوم دا تبنیل لګېدلی دا تصویر چې دا دونه اټریکټیو کوم ځای کې جوړیږي یا دا دونه ښکلي ښکلي فیچرز په تصویرانو کوم ځای لګي نو زه به نن تاسو ته یو سافټویر ښیم آنلاین هم تاسو اکسس کولی شئ که تاسو سره انډرایډ موبایل فون وي نو تاسو هم اکسس کولی شئ په دې دواړو طریقې تاسو کولی شئ زه په خپله په انډرایډ کې هم کومه خو نه زه پریفر کوم ډېر په لیپټاپ باندې یعنی آنلاین د هغې چې کوم اکسس دی هغه کومه نو په هغې باندې ډېر ښکلی ایډیټینګ کېږي امید کوم چې تاسو دا زده کړو نو تاسو پروفیشنلي که تاسو بیا چاله کار کوئ ځکه زه به اوس یوټیوب اس ای او کورس هم شروع کوم امیزون ورچوال اسسټنټ کې لږ ویډیوز پاتې دي خو دې روجه کې ماته لږ ټایم نه میلاو شوی نو ما په ویډیوز نه دي کړی نو چې هغه پوره شي زه یوټیوب اس ای او بیا شروع کوم په هغې کې دا کوم سافټویر چې دی هغه ډېر زیات په کار راځي ټیک ده نو راځئ چې ایکچولی شروع کړو د ټول نه اول به تاسو خپل یوټیوب دا سوري ګوګل کروم کوم براوزر چې دی هغه کولاو کوئ صحیح ده چې دا هم کولاو کړو نو که تاسو تر اوسه پورې زما چینل نه سبسکرایب کړی واجد هاشمي نو دا زما چینل دی دا سبسکرایب کړئ د پښتو ژبه کې چې کوم د آنلاین پیسو ګټلو یا کم داسې نوي تکنیک سي هغه ټول زه په دې ښیم په پښتو ژبه کې نو که چا نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ او دا بیل آیکن ووایئ چې تاسو ته بیا نوی ویډیو کوم نوټیفیکیشن دی هغه هم په ټایم درځي زه په دې باندې یعنی ډیلی خو نو خو داسې 2 ورځې پس یا داسې 3 ورځې پس په دې یو ویډیو خامخا پښتو ژبه کې په نوي یو ټاپک باندې اپلوډ کوم خو خاص کر زما کوم ټارګټ چې دی آنلاین پیسې ګټل دي نو د هغې طریقې پرې ښایو نن به زه تاسو ته په دې باندې د تصویرانو ایډیټ کولو چل ښیم صحیح ده نیو ټیب کولاو کوئ په دې کې به سرچ کوئ کینوا CANVA کینوا اوکې دا کینوا به تاسو سرچ کوئ دا ورننی دی ویب سایټ دی دا به آن کوي که څوک په انډرایډ باندې کوي نو تاسو به دغه ته لاړ شئ پلی سټور ته او هلته نه به کینوا ډاونلوډ کړئ ټیک ده دې باندې کلیک کړئ دا تاسو کلیک کو دې کې زما آلریډي اکاونټ هم دی خو ما ساین آوټ کړی دی ګورئ دی اوس بیا ډیټیکټ کوي نو تاسو به خپل اکاونټ خامخا دغه کوئ صحیح ده جوړوئ په دې لاګ ان ګوره دا زه فیسبوک سره خپل کنیکټ کوم ټیک ده تاسو فیسبوک سره هم کولی شئ ګوګل سره هم کولی شئ او کانټینیو ود ایمیل هم که تاسو سره بل ایمیل وي نو هغې سره هم کولی شئ ټیک ده ښه دا زما لاګ ان شو ما فیسبوک سره چیک کړی دی ګورئ په دې کې تاسو کوم قسم ټیمپلیټس غواړئ که نه هغه به تاسو ته راځي مخامخ که تاسو باقي کې بیا فرو ورژن هم دی تاسو ترې اخیستی هم شئ خو پري استعمالوئ اخلی مو پري پکې ډېر شی دي ښه ګورئ دا زما پروجیکټس چې په دې کې آلریډي ما کړي دي زه چاله هم یوټیوب اس ای او کوم بهر یو څو کسان دي نو هغو له زه دا ایډیټینګ کوم تاسو اوس په خپله وینئ چې لږ ریفریش شي دا به راشي ګورئ دا زه دوی له ایډیټینګ کوم دا یو ښځه ده د کینیډا او دا نور کسان دي هغو له هم دا ایډیټینګ کوم دا ګورئ دا ټول زه په دې جوړوم ښه کینوا باندې نو په دې باندې ډېر ښکلي تصویران جوړېږي راځئ اوس ایکچولي پې زه دا کم نننی ویډیو چې کوو دې له پې زه تمنیل جوړوم نو زه به یې چل وکړم هوم ته به دې لاړ شو ټیک ده هوم ګورئ دا یې نه یوټیوب تمنیل که دلته پکې تاسو ته نه و که نه زه ډېر استعمالوم نو ځکه دلته به تاسو سرچ کوئ صحیح ده چې یوټیوب تمنیل په دې کې تاسو سرچ کوئ ما سرچ کړی دی دا به راوالي ګورئ یوټیوب تمنیل په دې کې ډېر سیوا فیچرز دي تاسو به ون بای ون یې زده کوئ چې کوم ځای پې نه پوهېږئ بیا هم تاسو ماته میسج کوئ یا به پې زه نیکسټ ویډیوز هم جوړوم خو تاسو ګورئ یوټیوب تمنیلز دې کې دلته نه اوس بیک شه لږ دا دلته په دې سکرین چې کوم پروت دی دا کولاو کوئ دا نیو وینډو اوپن شوه صحیح ده نیو ټیب دی ورکینګ فلیس دی دا لږ صبر مو ورته کوو انټرنیټ لږ ټایم اخلي لوډینګ کوي که تاسو دا په موبایل باندې کوئ نو په هغې باندې هم لږ لوډینګ کوي تاسو به ورته لږ صبر کوئ ځکه دا ډېر هیوي سافټویر دی په دې کې مطلب هر فیچر اویلیبل دی یوازې دا نه ده که تاسو ته باقي نورې خبرې کوم خو چې اول زه تاسو ته کوم یوټیوب تمنیل چې دی د دې دا طریقه وښیم ګورئ اوس دا اوس زموږ سره څه دي اوورال د دې هغه کم ټیمپلیټس چې دي هغه پراته دي ګوره زه په دې کې یو سلیکټ کوم بیا زه به یم چې څه کومه
دلته کې به زه سرچ کوم چې فوټو پی ایچ سوري پی ایچ او ټي او فوټو ای ډي آی ټي او ار ایډیټر فوټو ایډیټر یعنی دې مطلب سجیشن کې سره علي دې کې څه نشته ها سکرول ډاون دلته کې ټول ټاپک ورکړل په دې کې خپل ګورې ټریول یوټیوب تمنیل او ویډینګ او لایو سټریمینګ او ویلاګ all result okay but they is also gonna beauty food music classes for you very much editor editor that would editor wale rogastu ha editor how to build self discipline amazing kitchen ها یو زبدې کې سلیکټ کوم په دې کې به تاسو خپل ګورئ چې تاسو کم یو خوښیږي دا زه اوس ګورم چې زما به کم یو خوښیږي نو زه پکې یو سلیکټ کولی شم ټیک ده ګورئ دا یو زه اوچتوم ټیک ده فار یو دا مې راواغستو په دې ځای کې ګورئ دا اوس د دې ورکینګ سپیس دی ټیک ده په دې ځای کې به زه څه وکړم دې ځای کې زه خپل تصویر انکلوډ کولی شم په دې چې زه رایټ کلیک کوم که نه دا اوس جدا شو ګورئ رایټ کلیک ټیک او دا ما څه کو ډیلیټ مې کوتی دې کې نه delete image دې نه image delete شو اوس په څه کوم دلته راشم upload option دا upload option ته راشم کنه د دې زما دا تصویر دې که تاسو نه تاسو upload کړئ دې ته ځان تصویرونه upload کړئ ټیک ده دا تصویر زما دلته پروت ته دا نور ما دې نور کسان لکه کار کړی دا و تصویر اندي ګور دا تصویر ما راوغستو ټیک ده دا دلته راغی دا به سمونی سی واس دې کې ته وي ناسي کې تاسو ورته هر څنګه تصویر خېجولای شئ سونه اسانه طریقه ده نه تاسو مونږ ایډیټینګ راځي ښه ملټي پرپز یوټیوب thumbnail دا اوس د دې باندې اسی مطلب یو تاسو لپاره اسی لیکلي کړی دی نو په دې کې زه څه ولیکم how to edit okay how to edit یا best sorry best ph photo دا زمونږ ته مرسته شم داسې کلیک او دې ځای کې نه وای زه منځ ته راولم ګورئ منځ ته شو how best photo editor editor okay دا منځ ته کا by या n past pashto सब्सक्राइब नाउ यहाँ आप लिख सकते हैं हाँ दे कलर रूम तक चेंज कोरा शे दीजिए ना बाकी तसु बिया नूर एडिटिंग कर ले दे खुद तक कलर की वो नवी तरीका खेमा कलर ची तसु एडिट कोई करना पड़ी कि तसु फुल ब्रांड कलर रूम दलते ऐड कोरा शे दा मा ऐड करी दी तसु बल दासी कोरा शे गुरे कलर ना दी मा क्लिक कई दा कलर्स डेर शेयर वागा स्तु ना वस तसु वा चीज दी सब्सक्राइब नाउ ले दासी कलर और कोम लगा दा जेने ने हमारी तस्वीर दा शायद बैकग्राउंड दा दी ला बजा दा संग और कोम दी मा क्लिक के ठीक था पदी पर कलर पर क्लिक के कलर क्लिक بیا به دې باندې کلیک کې ګوره دلته را پین دی پین یې نه تاسو هم لپټاپ ول ډېر زیات ضروري نه په لپټاپ کې دا ډېر په اسانه کې دا پین به کلیک کې دا داسې راوغستو صحیح شو زه اوس په دې ځای کې ما کلیک کو او دا ما راوړستو دې ځای کې لا کنه ګوره دا هغه کلر یې چینج کو اوس ګوره کنټرول پلس زیډ باندې تاسو دا واپس کولای شئ ها کلر د دې چې کوم کلر دی دا دې ځای کې نه فین سلیکټ شو دا ما دې ځای کې کلیک کو صحیح شو دا کلر یې دی راوستو اوس دا زه بیا هم واپس کولی شم نو تاسو کلرونه په دې کې چویس کولی شئ تاسو د سکرین کې د هر ځای نه دا کلر راغلی دا به راغستی کېږي ګوره ښه اوس دا بیا واپس کوم تاسو د بل ځای نه رالم دا ګورئ کلر دا کلر ما سلیکټ کړو د دې ځای نه دا مې فین راواغستو ګوره زه اوس د دې بر سر نه دا کلر رالم زه کینبا والا کلر رالم ګوره صحیح ده دا ما داسې راوستو او د دې ځای نه ما
کلیک کو ګوره هغه دی هغه کلر راوست نو دا به ډېر ښه فیچر دي دا هر فارټ سره دي جدا جدا ایډیټ کولی شي صحیح ده ګوره دا فارټ نه دا زه ایډیټ کولی شم زه د دې نه دا لر کولی شم د دې نه دا زه هم زه ایډیټ کولی شم دا هم ایډیټ کولی شم که تاسو پکې نور څه لیکل غواړئ نو دلته یې نه به بیا ټیکس راغلی صحیح ده نو په دې هر یو فیچر به زه بیا هم ویډیو وکړم خو نن تاسو ته ما دا صرف د دې لپاره درکوم چې تاسو مطلب لږ شانتې آیډیا درته راشي دا چې دی دا به زه هم څه کوم سنټر ته راولم چې مزه وکړي خادم بیسټ فوټو ایډیټر دا اوس ما تمنیلسونه په اسانه جوړ کړو دا ما ایډیټینګ کوله دی بس هم ګنټې اغستې نو دا ښه په قلاره جوړ شو ښه اوس تاسو دې لږ نور فیچر وایم دا به دې ځای کې بیا سیو کوئ داسې فایل سیو سیو شو اوس دې هوم ته به راشي چې دا موږ ډاونلوډ کوو څنګه د دې نه به اوس دا موږ ډاونلوډ کوو څنګه خپل دا دې ځای کې ته رالي هوم ته دا یور پروجیکټس دي دې باندې به کلیک کړئ ګورئ دا به اوس زما پروجیکټ کې راغلی دا راغلی دی په دې درې ډاټونه چې تاسو کلیک کړئ په دې کلیک کړئ ګورئ دلته به اوس آپشن راشي ډاونلوډ ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ ټیک ده ها اوس دې ځای کې نه تاسو سایز غټولی شئ یعنې که تاسو نه ریزولوشن یا دا چینج کوئ یا فارم والا چینج کوئ پی این جي یا جے پی جي یا هغې پی ډي اف دې ته اړوئ صحیح ده نو دې ځای کې نه تاسو کولی شئ کمپریس کوئ لو کوالټي نو دا بیا دغه دی مطلب تاسو دا سافټویر الی نو به دا آپشنز کار کوي خو دغه پرېږدوئ ټیک ده دا زه ډاونلوډ کوم ګورئ دا به زما سره ډاونلوډ شي دا بس دا ډاونلوډ شو دا به زما په کم لپټاپ چې کوم فولډر دی پای کې به اوس پروت دی ښه تاسو لږ اوس د دې په فیچر باندې دلته کې دغه وکړم ګورئ دا چې دی دا هوم دی په دې کې دا هر څه پراته دي دا هوم صحیح شو دا یور پروجیکټ ما وویل چې تاسو کوم کار کوئ او په دې کې پروت دی ګورئ په دې کې هر قسم دغه چې دی که نه کم ټمپلیټ چې دي هغه پرتې دي تاسو پکې مزید د دې ځای نه بیا داسې هم سلیکټ کولی شئ ګورئ تاسو انسټاګرام سټوري جوړوئ یا انسټاګرام پوسټ جوړوئ یا فیسبوک پوسټ جوړوئ تاسو چې آنلاین کله هم زه اوس بل نیکسټ ویډیو چې کومه په امیزون ورچوال اسسټنټ باندې په هغې کې زه په کم فایور او اپ ورک او په دې باندې اکاونټ جوړوم نو تاسو بیا په هغې کې دا ولیکئ چې زه ایډیټینګ کولی شم زه تصویران جوړولی شم تصویران جوړول خو دلته اسانه نه شو اوس که نه تاسو چې ما کوم خو خلک وایي دا ګران کار دی مطلب ته په قلاره لګیا یو شی به راوړې نو په کینوا کې ډېر زیات اسان کار دی صحیح نه دې ځای کې تاسو کولی شئ او چې کم فری استعمالوئ نو په هغې ستاسو هغه کم د دې هغه واټر مارک چې هغه هم نه راځي یعنې تاسو بالکل فری استعمالولی شئ ښه ګورئ دا تاسو هر قسم کارډ جوړوئ انویټیشن جوړوئ پریزنټیشن جوړوئ دا فلیرز جوړوئ مخکې ورځ ما ته چا دغه وکړئ مال دا فلایر چې دی دا جوړ کړه نو ما دلته جوړ کړی و هغه به دلته پروت دي ښه مزید چې څونه ایجوکیشن په باره کې تاسو جوړوئ ګورئ کلاس روم او لیسن پلانس ورک شیټس سرټیفیکیټس به کوم تاسو ډېر په اسانه جوړولی شئ ګورئ دا یو ډېر زیات ښه دغه دی سافټویر دی تاسو استعمال کوئ لږ لږ مطلب دغه وکړئ ګوره سرټیفیکیټ تیار دلته پرتې دا فرو دي دا نښه چې کم سره کړي که نه دا به نه استعمالوئ شي یا یو سره دا کړي یا دا دیو پیسې علي دا فری به استعمالوئ ټیک ده فری ډېر شی دي او چې کم تاسو ته پته چې لکه مطلب دا ښکلی دی فری نه دی نو داسې کار کوئ دا فری رالی او دغه فیچر نه دي دغه پکې دلته کې ډیزاین کوئ بیا به تاسو په خپله ډیزاینینګ شروع کوئ تاسو به آسان شي ګورئ فری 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 बहुत सारे फ्री ګورئ څنګه هوا زه پکې دا یو سلیکټ کوم use this نو دا زه اوس په دې کې ځای کې به زه بل کس نه ولیکم چې سرټیفیکیټ جوړوم ښه په اسانه سرټیفیکیټ هم جوړ شو ټیک ده نو امید کوم چې په دې به تاسو دې ځای کې پورې پوهېدلي یئ او مزید به زه نورې ویډیوز هم وکړم چې په دې کې څه فیچرز دي یا تاسو په کوم ځای نه پوهېږئ نو زما سره رابطه کولی شئ